پاکستان کې د افغان کډوالو نیونه او سپکاوی. تاسو کوم ځای نه راغلی؟ افغانستان. کوم ځای ته راتلی؟ کراچۍ ته. د څو ورځو راهیسې پاکستاني پولیس د دغه هیواد په بېلابېلو ایالتونو کې افغان کډوال نیسي، سپکاوی کوي او زندان ته یې اچوي. دغه ویډیو کې ښکاري چې یو پاکستاني پولیس افغان کډوال له یو بس موټر ښکته کوي او لاسونه یې ورتړي. په دغه بس موټر کې ناست افغان کډوال وایي پاکستاني پولیسو پلټلي او د پیسو او موبایلونو په شمول یې د جیب شیان ترې اخیستي دي. دلته بیا پاکستاني پولیسو د افغان کډوالو یو را موټر نیولی چې د ناوې سره زر د واده نور کالي او نغدي پیسې ترې اخیستي دي او د ناوې په ګډون یې ټولې ښځې او ماشومان زندان ته اچولي دي. هلته ګړه تاړې ته چې کله وېړو موږ د تن جامې او پرېښودې نورې هر څه رانه واخېسته. 2000 روپۍ موږ نه واخېستې، 2 لکه روپۍ بلې ښځې نه واخېستې او هر څه یې رانه واخېسته. بیکونه یې 2 لس سره رانه هلته مابس دی چې کله وېړو عسکر یې واخېسته، عسکر مټکره شوې ما سره نشته. او مابس کې جیل کې درمې څومره وخت تېر کړو؟ 2.5 میاشتې. پاکستان کې د افغان کډوالو له بند ازادېدو لپاره د قومي مشرانو له لورې هڅې شوې، خو قومي مشران وایي پاکستان کې افغان سفارت په یاده برخه کې هېڅ ګام نه دی پورته کړی. په کراچۍ کې چې کوم قیدیان پراته دي، 1500 قیدیان دي، زنانه دي او سپینګیري او ماشومان دي. دوی سره ډېر بد سلوک او چلان کېږي، په زندان کې ځورول کېږي او ټکول کېږي، دونه پیسې اخیستل کېږي. ما د افغانستان حالات چارواکو نه دا غوښتنه ده چې په دې د زر تر زره پاکستان چارواکو سره خبرې وشي او د افغانانو په حال باندې رحم وکړي. موږ سره د افغانستان حکومت هېڅ قسم تعاون او مرسته نه ده کړې، که سفیر دی که کونسلر دی. افغان کډوالو سره د پاکستانی پوځیانو بد چلند په کور دننه د ټولنیزو رسنیو کارونکو توند غبرګون راپارولی دي. نو دغه حالت خوشنونکی دی او موږ دغه ډول قضیه دردی. نو زموږ د پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو چې کومه اداره ده، د دوی د مسؤلینو څخه غوښتنه کوو چې لطفاً هلته افغانانو ته یو ډول خوندي چاپېریال برابر کړي، او تر څنګ د اسلامي امارت د مشرتابه او مسؤلینو څخه مو غوښتنه دا ده چې لطفاً د دوی یو رسمي غبرګون وښایي. پاکستان سفیر د احضار کې چې ولې له افغانانو سره دا ډول چلند کېږي. د ښځو د حقونو د ورکړې او پاکستاني اردو ژبې فعاله چې د افغان بندیانو کتو ته ورغلې ده، وایي چې یوازې په کراچۍ ښار کې 15000 تنه افغان کډوال بندیان دي. هغه له خپل حکومت غوښتنه کړې چې انساني قاچاق او د پیسو اخیستل دې بند کړي. خالی کراچی جیلوں کے اندر اگر 5000 ہیں تو آپ خود سوچیں کہ پاکستان کی کتنی جیلوں میں کتنے افغانی ہوں گے. یوازے دا کراچی پا زندان کی 15000 افغانان بندیان دی، نو پٹول پاکستان کی بسم روی. نو زخپل امنیتی دارو تا سوال کون چی انسانی قاچاق و دو پیسو خستل بند کری او لگ دخپل حواد پاڑا فکر کری. سبب دوی زمو پزای اوسی او مک با دوی پرزای، خود دوی با بیا مک تا خیرات هم نرکوی. دا ټول قانونی افغانان دی، سوک دا زړه مرض لری، سوک دا سرطان ناروغی لری او څوک نورې ناروغۍ لري. زه له امنیتي چارواکو غواړم چې خپل سفارتونو ته لارښوونه وکړي چې دوی ته ویزې ورکړي. بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره د افغان کډوالو سره د پاکستاني پولیسو بد چلند غندلی او له پاکستان حکومت یې غوښتي چې د افغان کډوالو سره د انساني اصولو له مخې چلند وکړي. د ستونزو د حل لپاره د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او په پاکستان کې افغان سفارت او قونسلګریو په پرله پسې توګه هڅه وکړه، خو له بده مرغه د غوښتنو سره سره دا ستونزه حل نه شوه. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت تل د ډیپلوماتیکو لارو د پاکستان په چارواکو غږ کړی چې د افغان مهاجرینو د حقونو درناوي ته ژمن پاتې شي. هلته له تلونکو او میشتو افغانانو سره د ناوړه چلند څخه پولیس منع کړي او د یو مسلمان ګاونډي په توګه د افغانانو شکر به توب وکړي. افغان کډوالو سره د پاکستانی پولیسو بد چلند له څو ورځو راهیسې زیات شوی، خو تر اوسه د دې ستونزې حل لپاره پاکستان حکومت او نه هم په یاد هیواد کې افغان سفارت غړو کوم ډاډ نه دی ورکړی.